السلام علیکم ملګرو ډیل مرګري مال اکثر میسجو کې چې زموږ ویډیو نه وایرل کی ک فیسبوک یا د ک ټیک ټاک یا د خو موستلی فیسبوک پیج باندې وای زموږ ریچ کم شوی دی او ویډیو مو نه وایرل کیږي نن د لداسې سټپ خېمه چې هغه سټپ فالو کولو سره او دا داسې اتنټیک سټپس دي چې دا فیسبوک ولا خپل خلکو لوي خپل سجست کوي خلکو لا مال هم سجست کړی دي چې دا سټپ ته فالو کا نو د ستا د پیج چې کم ریچ ته به هم مونږ نور هم انکریز کو مطلب ستا ویډیو چې کم دا هغه به میکسیمم خلکو لرسي څنګه برسي هغه سټپ د لهم خېمه چې څنګه به تاسو په دغه سټپ باندې کار کوئ نو د تاسو پیج به هم وایرل کیږي د تاسو ویډیوز به هم وایرل کیږي تاسو په پیج باندې به فالوورز هم راځي د تاسو مطلب پیج به داسې روان شي تاسو به ان شاء الله ډیر زر میلیون فالوور لورسي خو سټپ څه شي دی سټپ فالو کول پکار دي تاسو له سکرین باندې ښکاری په دې باندې خبره کو ګوره دا چې کوم دی ما زما په پیج باندې دا نوټیفیکیشن چې کوم دی فیسبوک والا فیسبوک میټا والا چې کوم دی زما له دا نوټیفیکیشن راکړو چې ما کوله کو دی کې لیکلي what does increase quality post and daily engagement with your audience can give you increased visibility مطلب دا چې رستا چې کم کانټینټ دی رستا چې کوم ویډیو دا هغه زیاتو خلکو له براډ مطلب په غټه پیمانه په وسیع پیمانه باندې خلکو له راسي خو څه شی دی پکې increased visibility is the opportunity for your content to be viewed more broadly چې کله تعالی دا ویزیبিলিټي دی انکریشن رستا کانټینټ چې کم دیغه په وسیع سطح باندې کته شي نو دې کې ټیپس هم دي چې تاسو څنګه خپل ویزیبিলিټي زیاته په غي باندې هم خبره کوو خو په لدا وړي جی increased visibility is given to those who consistently post high quality content and engage with their audience daily visibility د هغه خلکو انکریز کیږي چې کم خلک په خپل پیج باندې کنسistently کار کوي په خپل پیج باندې کنسistently high quality content اپلوډ کوي مطلب دا سی ویډیو اپلوډ کوي چې خلک یې ګوري دا نه چې تفضل ویډیو راواله په پیج باندې راواچې زړه ټاپک راخلې په پیج ورچې سو کې نو ګوري نو دې سره د ستا پیج بر نزي دا سی ویډیو به اپلوډ کړي چې هاي کوالټي کانټینټ وي او خلک یې ګوري نو چې هغه څومره خلک زیات ګوري دومره برستا پیج هم وایرل کیږي دومره برستا په ویډیو باندې ویوز فالوورز هر شی کمنټس لایکس په زیات راځي بل وره Eligibility for increased visibility is evaluated daily دستا چې د کم پیج ویزیبিলিټي دا روزانه هر ورځ چې کته فیسبوک چې کم ټیم دی یا فیسبوک چې کم سیستم دی هغه روزانه واچ کوي هغه روزانه ګوري نو چې کله دستا په پیج باندې ښه کوالټي خاصه ویډیو اپلوډ کیږي نو هغه دستا د پیج ویزیبিলিټي زیاته کی ویزیبিলিټي زیاته شو ستاره پیج ریچ زیات شو ستاره پیج ریچ زیات شو ستاره پیج ویور زیات شو ستاره پیج ویور زیات شو ستاره پیج اتوماتیکلی فالوورز راځي لایکس په راځي خامخه ستا فالوورز به انکریز کیږي اوس ټیپس څه شي ټیپس ټو انکریز انګیجمنت څه شي دی ستا په ویډیو باندې چې کم لایک راځي کم کمنټ راځي کم شیر راځي کم ویوز راځي دا ټول چې راځي کې دی انګیجمنت وای دا به څنګه انکریز کوي وره people are searching for your topic be more discoverable by using hashtag خپل ویډیو کې هاشټیګ ورکوه د خپل ویډیو ریلیټډ چې کم خلک هغه ټاپک سره کوي چې د ستا ویډیو ولا مخله راځي لکه زوس ویډیو کې هاشټیګ ولګوم هاش how to چې کوم دی دا یو ډیر مطلب وایرل ټکی دی how to اکثر خلک سرچ کوي کنه how to find how to viral how to make لایک داسې قسم ورډز خلک سرچ کوي نو چې زه خپل ویډیو سره هاشټیګز ولګوم نو هغه سرچ کې به بیا خلکو لا راځي بل contribute to other creators content with relevant comments or questions چې کم ادر کانټینټس دی مطلب چې نور کم پیج والے دی چې کم ویډیوز جوړای په هغه باندې مطلب ته کمنټ کوا ریلیونت کمنټ کوا خپل پیج دستا په ویډیو باندې چې څو کمنټ ټکی د کمنټ جواب ورکوا انګیج ساته خپل اډینس خپل اډینس ځان سره انګیج ساتلی بل وره learn about your audience ask question or create polls to spark discussion چې څومره ډسکشن دستا په پوسټ باندې کیږي څنګه خلک په کمنټو کې هم غپ لګای کنه لکه ته داسې یو پول جوړ کړه لکه لیټ سپوز ته په خپل پیج باندې اوس د سبا بل ورځ یا سبا انډیا او د پاکستان میچ نو ته په خپل پوسټ باندې په پیج باندې یو پول جوړ کړه هغه خلک ټونه ونده نه ورکړي چې میچ سبا میچ په سوق غټي A کیو لیکه انډیا B کیو لیکه پاکستان نو خلک پاغه مطلب استا چې کم دغه وی کنه
پول چې کوم دی هغه لبا ډسکشن د لپاره خلک راځي یو بوي انډیا غټي بل بوي پاکستان غټي نو خلک بوله انډیا بوله غټي پاکستان بوله غټي لکه مطلب هغه ان دغه شروع شي ډسکشن شروع شي د ستا په ویډیو په کمنټس کې خلک ډسکشن شروع کی نو ته دا سه ټاپک په پیج باندې ورکو چې خلک کمنټ کې ډسکشن شروع کی څومره کمنټ زیاتیږي لکه لیټ سپوز د ستا پیج ما فالو کړی دی او پاغي ما کمنټ کو نو ما سره چې پروفایل کې څومره هم فرندز دي هغه له د ستا ویډیو سجست کیږي له د ستا ویډیو لاړ شي له باقاعده لیکل شي چې جنید خان commented on this video نو ویډیو باندې کمنټ مې له ویډیو هم شو شي نو کدا غي وخه یې پم کمنټ وکړو چې په کمنټ وکړو نو ویډیو دا غي فرندز لم شو شي نو دی لویل شي مطلب ډسکشن یا تاسو چې کوم د کمنټس په ذریعہ باندې کوم خپل کانټنټ چې کوم دی هغه اپلوډ کول شي نو دا سجیشن چې کوم دی دا بیخي مالا مطلب د فیسبوک د طرفه دا کانټنټ دا پوسټ راغله او دا یو نوټیفیکیشن راغله چې ما کولو کو نه کې دا لیکلو چې د خپل ویزیبিলিټي د ستا چې کوم کوالټي کانټنټ روزانه اپلوډ کړي نو د دې په وجه موږ دستا ویزیبিলিټي زیاته کا چې ویزیبিলিټي د زیاته شي نو بیا بستا کمنټس ویورز فالوورز لایکس ایوریثینګ با خ برپور تعداد کې راځي خو مین شی فوکس چې کوم دی ستا ویډیو ده که ستا ویډیو خشتای د کتلو قابل خلک ګوري نو اله برستا پیج وایرل شي او کنه ته فزول کانټنټ اپلوډ کړي د کتلو قابل ني خشتنی سترلینګ خبر ني نو بیا خلک نه ګوري دا ټیپس ډیر زیاته مننه جی والسلام